اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم بسم الله الرحمن الرحیم السلام علیکم ورحمۃ الله وبرکاتہ. نن د سوات کالجیټ اکیډمي چې کوم دی د یو نوي لیکچر سره تاسو ته روبرو دي. نو نن زموږ لیکچر چې کوم دی هغه مالیکیول دی او دا زموږ 18 نمبر لیکچر دی. نو که پرس که تاسو مخکې زموږ لیکچرې نه کتلي نو هغه وګورئ باقاعده، او مطلب تاسو کوم کانسپټ چې دی هغه تاسو کلیر شي، مطلب تاسو چې کوم آبادي کوئ د هغې ډي پي سي چې کوم دی هغه مضبوطه شي. نو خامخا تاسو زموږ مخکینی لیکچرې چې کوم دی هغه خامخا وګورئ. بل زموږ چینل چې کوم دی د سوات کالجیټ دغه مونوګرام پې زموږ سره موجود دی، او خامخا تاسو دغه زموږ چینل چې کوم دی هغه سبسکرایب کړئ او بیل آیکان ضرور دباو کړئ که پرس که زموږ نوي ویډیو چې اپلوډ کېږي نو چې د هغې باقاعده نوټیفیکیشن تاسو ته کېږي او تاسو ته پیدا اخلئ. نو تاسو ته په سکرین باندې ښکاري. نو راځئ نن زموږ ټاپک چې کوم دی تاسو ته ښکاري په سکرین باندې زموږ سره مالیکیول. اوس مالیکیول څه شی دی؟ مخکې مالیکیول پیژندلی چې مالیکیول څه شی دی. مونږ ویلي چې زموږ سره کم از کم 128 پورې ایټمز چې کوم دي هغه زموږ سره موجود دي. کم ایلیمنټ چې دي، ایلیمنټ ورته مونږ وایو، ایټم ورته مونږ وایو. نو هغه ایلیمنټ چې کوم دي هغه زموږ سره څه پکې نیچرلی دي او څه زموږ سره ارټیفیشل جوړ شوي دي. 92 پورې تقریبا زموږ سره نیچرلی، باقي چې کوم دي هغه زموږ سره ارټیفیشل دي. 128 نه آی تھنک 118 دي. نو دغه خو خیر بیل ټاپک دی، خو مونږ صرف دې لپاره وایو چې دغه ټول ایلیمنټ چې کوم دي زموږ سره ایټم هم دي. نو مونږ وایو چې کله د دوو یا د دوو نه سیوا ایټم کمباین کیږي، کیمیکلی کمباین کیږي، نو مونږ وایو او هغه زموږ سره یو پراډکټ جوړوي، نو مونږ وایو دا زموږ سره مالیکیول دی. مطلب زموږ سره یوازې داسې هم کیدای شي چې مطلب زموږ سره په خپله یو ایټم چې کوم وي هغه زموږ سره په خپله کیدای شي زموږ سره صحیح مالیکیول وي، او زموږ سره پیراډیک ټیبل کې موجود دي نوبل ګیسز چې کوم دي زموږ سره. خو خیر هغه خبره نه ډسکس او به اوس مونږ په را روان ټایم کې چې کوم دی مونږ تاسو سره ډسکس کوو، ولې چې زموږ سره ټایپس په مونږ وایو نو په ټایپس کې به هغه مونږ ضرور ډسکس کوو. خو مونږ وایو چې کله زموږ سره دوه یا د دوو نه سیوا ایټم چې کوم دی هغه کیمیکلی کمباین شي نو مونږ وایو دا مالیکیول دی. مطلب زموږ سره هایډروجن دی او اکسیجن دی، دواړه چې کله کیمیکلی را یوځای شي په کم ریشیو باندې، په 2:1 باندې شي، د هایډروجن به زموږ سره دوی او اکسیجن چې کوم دی به زموږ سره یوي، دواړه چې کله کیمیکلی کمباین شي نو مونږ وایو زموږ سره دا څه جوړی؟ واټر جوړی. H2O زموږ سره فارموله ده د واټر، نو مونږ وایو دا واټر چې کوم دی زموږ سره مالیکیول دی. نو دغه شان مونږ ویل چې په دې کې زموږ سره په اصل کې زموږ سره ایټمونه درې وو، خو دوه پکې زموږ سره سیمیلر ایټم او یو زموږ سره ډیفرنټ و. د هغې نه مطلب دوه هایډروجن دواړه سیمیلرز دي، او اکسیجن ورپسې چې کوم دی زموږ سره بل اکسیجن و. نو دې دواړو چې کوم دی ریاکشن وکړو په خپل منځ کې، کیمیکلی کمباین شو، نو یو پراډکټ یې جوړ کړو او هغې پراډکټ ته مونږ په عامه ژبه کې چې کوم دی واټر وایو. نو واټر چې کوم دی زموږ سره مالیکیول دی. نو دغه شان زموږ سره دې ته څه ویلی کېږي؟ مالیکیول ویلی کېږي. اوس زموږ سره تاسو ته په سکرین ښکاري زموږ ټاپک څه شی دی. دلته کې ګورئ مالیکیول یوازې دغه هم نه دی، که پرس که موږ وایو مالیکیول به خامخا جوړېږي. ولې به مالیکیول خامخا جوړېږي؟ مطلب که پرس کا په انوایرمنټ کې زموږ سره هایډروجن دی، نو هایډروجن چې کوم دی الریډي مونږ وایو چې کله مالیکیول جوړیږي نو دواړه ایټمز چې کوم دي هغه به څه کېږي؟ سټیبل کېږي. به څنګه به سټیبل کېږي؟ چې مطلب زموږ سره دې ته د الکترانو ضرورت نه وي، هغه دواړه به یو بل سټیبل کوي. نو په هغې کې زموږ سره ډېر شی په مخکې چپټر کې به تاسو ته راشي، بانډونه چې په هغې کې کله مونږ بانډونه وایو نو هغه قسمه قسم بانډونه دي، هغه بانډونه دو جوړوي په خپل منځ کې، صحیح نه؟ او په ځینې کې زموږ سره الکتران شیر کېږي، په ځینې کې زموږ سره مطلب پرمننټلی وراوړي کوم چارج چې راځي، په ځینو باندې پارشلي چارج راځي. په کویلنټ بانډ کې موږ ګورو چې زموږ سره په یو ایټم باندې پارشلي چارج راځي. پارشلي مطلب دا چې سټیمه پورې چارج راځي. نو موږ وایو دا په انوایرمنټ کې یو هایډروجن نشي پاتې کېدی، ولې؟ هغه سټیبل نه دی، دی به بل هایډروجن خامخا رانیسي، او هایډروجن مونږ ته په کم پام کې میلاویږي؟ په H2 کې به میلاویږي. ولې؟ که پرس که هایډروجن سینګل وی نو دا په انوایرمنټ کې ورکېدو دا به سره موجود نه و. نو ځکه مونږ وایو چې یو ایټم چې کله پراډکټ جوړېږي نو دواړه به سټیبل کېږي، که دوه ایلیمنټ نو دواړه به سټیبل کېږي، یا ایټم یا ایلیمنټ یا درې ایلیمنټي نو اب هم سټیبل کېږي، او دا را یو ځای کېږي هم د سټیبل کېدو دپاره چې زه په انوایرمنټ کې پاتې شم.
مطلب تاسو ګورئ چې مونږ ګورو نو مونږ وایو هایدروجن چې کوم دی د واټر په کیس کې مونږ وګورو نو هایدروجن څه چل کړی دی اول هایدروجن د هایدروجن سره خپل کوولنت بانډ جوړ کړی دی ځان سټیبل کړی دی په انوایرمنټ کې او بیا ول چل شوی په انوایرمنټ کې ول اکسیجن راغلی دی هغه اکسیجن د دغه دوانو هایدروجن نه ځان سټیبل کړی دی همې ځان سټیبل کړی دی او همې هایدروجن د ځان سره سټیبل کړی دی ولې چې خپل دوه الکترون د هغو سره هم شیر کوي او د هغو نه دوه الکترون خپل ځان ته هم راړی ځان هم څه کوي ځان سره هم تاوی ځان څه کوي سټیبل کوي نو چې کله دا ټول سټیبل شي نو موږ په دغه ټایم کې وایو چې زموږ سره څه شو مالیکیول جوړ شو او مالیکیول زموږ سره صحیح پراړه کی یو کمپاوند دی صحیح ده مطلب زموږ سره خو په اصل کې په اسانو الفاظو کې خبر ده چې زموږ سره دوه یا د دوه نه سیوا ایټم رايوځي شي نو هغه زموږ سره کمباین شي کیمیکلی ور رايوځي شي نو موږ وایو هغه زموږ سره مالیکیول جوړي خو زموږ سره داسې هم په پیریاډیک ټیبل کې الیمنٹ موجود دي چې هغه په خپل یو پروډکټ دی هغه سټیبلی چاته اړو ضرورت نه دی هغه چا سره رايوځي شي خو به موږ ګورو نوبل ګیسز دي اب موږ مخکې سټډي کوو خو اوس موږ وایو مالیکیول خو موږ پیژندو صحیح ده مالیکیول ته موږ کمپاوند هم ویل شي دا کمپاوند هم دی مالیکیول خو موږ پیژنو اوس د دې زموږ سره مین ټاپک چې کوم دی هغه دی ټایپس اف مالیکیول ټایپس اف مالیکیول څه شی دی نو زموږ سره ټایپس اف مالیکیول په دوه قسمه باندې یو نمبر اف ایټم یې صحیح ده او یو زموږ سره ایټمز یو د ایټم په نمبرو باندې او یو د ایټم په ټایپس اف ایټم باندې یو د ایټمونو ټایپونه صحیح ده نو مالیکیول ټایپس اف مالیکیول به موږ نمبر اف ایټم کې ګورو چې ایټمونه پکې څو دي د هغې په بیس باندې زموږ سره تاسو ګورئ په سکرین باندې اولي ته ګورئ زموږ سره اولی قسم چې کوم دی هغه دی مونو اټامیک مالیکیول مونو مین ون اټامیک مالیکیول نو ون اټامیک مالیکیول تاسو ته ما ووایي که نه چې په پیریاډیک ټیبل کې تاسو اخیری ګروپ وګورئ یا اخیری کالم تاسو وګورئ اخیری کالم تاسو ګورئ نو په اخیری کالم کې چې تاسو ګورئ هغه ټول نوبل ګیسز دي او نوبل ګیسز زموږ سره څه دي دا مونو اټامیک مالیکیول دی یو ایټم دی پکې اوس ګوره هایدروجن ته ګورئ زموږ سره د الیمنٹ اولی چې کم د پراډکټ ټیبل اولی کم الیمنٹ چې زموږ سره دی هغه هایدروجن دی د هغې اټامیک نمبر چې کم دی زموږ سره 1 دی او اټامیک ماس یې 1.008 سمثینګ دی نو موږ ګوره که فرض که د هایدروجن د مونږ واړو نو په 2 نمبر باندې اټامیک نمبر یې 2 دی او زموږ سره په څه ځایږي په ایچ ای هیلیم ورته مونږ وایو او هیلیم زموږ سره هغه یک تاسو به رذرفورد پې زموږ سره ایکسپریمنټ هم کړی او هغه ګولډ پویل چې کوم دی هغه یې ایښود دی او مخامخ او د دې هیلیم نه چې کوم دی هغه الکترون مکمل لرې کړه په هیلیم باندې پازیټیو چارج راغی چې کله پازیټیو چارج راغی نو د هغې نه به څه کېده ریز خارجېده ریز به ترې وته نو هغه ریز یې مخامخ په ګولډ کېښودو دا به بیا بیل یو غټ ټاپک شي خو هغې طرف ته نه ځو خو موږ صرف وایو هیلیم د هیلیم اټامیک نمبر چې کوم دی 2 دی نو موږ ته پته ولګېدې چې په دې کې الکتران څو دي 2 دي او په دې کې 1 شیل دی نو په اولي شیل کې چې کله مونږ وایو 2 الکتران دي نو مونږ وایو اولی شیل چې کوم دی هغه څه دی سیټسفایډ دی نو مونږ وایو دا څه دی سټیبل دی نو هیلیم نوبل ګیسز اخیری کالم زموږ سره موجود دي دا ټول څه دي مونو اټامیک مالیکیول دي ورپسې زموږ سره ډای اټامیک مالیکیول ډای څه ته وایي 2 ته وایي هغه هر یو څیز یا هغه هر یو مالیکیول هغه هر یو مالیکیول چې په هغې کې زموږ سره څه دوه ایټمونه یي مونږ ووایو که نه چې یو هایدروجن په انوایرمنټ کې یوازې نشي پاتې کېدی دا به بل هایدروجن د ځان سره خامخا رانیسي دا به په H2 پام کې مونږ ګورو چې کله په H2 پام کې مونږ ګورو نو مونږ وایو په دې کې څه دي دوه ایټمونه دي ډای اټامیک مالیکیول دی دغه شان تاسو ګورئ ورپسې اکسیجن یوازې نشي پاتې کېدی اب هم ځان سره بل اکسیجن ګوري صحیح ده نو O2 بشي بیا دغه شان کاربن دی نو کاربن به هم ځان سره څه کېږي بل د ځان په شان چې کله بل کاربن راونیسي نو مونږ وایو زموږ سره دا C2 شو او مونږ وایو په دې کې څه دي دوه ایټم دي ورپسې په دریم نمبر زموږ سره دی ټرای اټامیک مالیکیول ټرای اټامیک مالیکیول دا چې په دې کې به څه 3 ایټم بس به تاسو وینئ 3 ایټمز په دې کې موجود دي H2O واټر
نو هایدروجن پکې دوه دي، یو پکې اکسیجن دی. نو موږ وایو دې ته موږ څه وایو؟ دا ټرای اټامیک مالیکیول دی. کم اټامیک مالیکیول دی؟ ټرای زموږ سره ګریک ژبه ده، نو ټرای 3 ته ویل کېږي. نو زموږ سره صحیح 3 ایټمز په دې کې موجود دي. دغه شان ورپسې کاربن ډای اکساید، نو زموږ سره سی پکې څو دي؟ دوه دي، او اکسیجن پکې زموږ سره څه دی؟ یو دی. نو 3 ایټم شو، نو دا زموږ سره سره ټرای اټامیک مالیکیول. ټرای اټامیک مالیکیول هغه مالیکیولز دي چې په هغې کې 3 ایټمونه را یو ځای شوي. دغه شان ورپسې زموږ سره بل دی پولی اټامیک مالیکیول. پولی اټامیک مالیکیول فولي څه ته وایي؟ مینی ته ویلی کېږي. او اټامیک مالیکیول لکه مطلب زموږ سره ډېر شی ایټمونه پکې زموږ سره موجود دي، مینی ډېر شی. نو مینی ایټم دغه شان زموږ سره ګورئ هایدروسلفریک اکساید چې کوم دی دا زموږ سره سره سلفیوریک اکساید زموږ سره سره دي، دا فولي اټامیک مالیکیول. ولې؟ ډېر شی هایدروجن پکې دی، سلفر پکې دی، اکسیجن پکې دی. صحیح ده. دغه شان زموږ سره C6H12O6 دا زموږ سره سره فولي اټامیک مالیکیول. صحیح ده. نو موږ ځکه وایو چې زموږ سره کپرس کا یو ایټم نو موږ وایو دا نوبل ګیسز دي، او نوبل ګیسز زموږ سره همیشه صحیح د مالیکیول کم ټایپ وي، هغه مونو اټامیک مالیکیول وي. کپرس که زموږ سره موږ وایو چې زموږ سره 2 ایټمونه وي، مطلب هایدروجن 2 یا اکسیجن 2 یا کاربن 2، دغه شان زموږ سره Na2 یا Cl2 وي، کلورین سوډیم یا زموږ سره 2 وي، نو موږ به وایو دا زموږ سره څه دي؟ ډای اټامیک مالیکیول دي. ورپسې زموږ سره ټرای اټامیک مالیکیول هغه چې په هغه کې 3 ایټمونه زموږ سره وي، مطلب H2O شو، C2O شو، دغه شان دي. بیا ورپسې پولی اټامیک مالیکیول هغه چې د 3 نه سیوای زموږ سره هر څونه کېدی شي. صحیح ده. نو هغې ته موږ وایو چې دا زموږ سره څه پولی اټامیک مالیکیول دي. دا خو موږ نمبر اف ایټم باندې خبره. تاسو ګورئ که نه چې په کم کې یو ایټم وي نو هغه به زموږ سره مونو وي، 2 وي په هغې به زموږ سره ډای، 3 په هغې به زموږ سره ټرای، او چې ډېر وي نو موږ وایو زموږ سره فولي اټامیک مالیکیول به. دا خو زموږ سره نمبر اف ایټم شو. اوس ټایپس اف ایټم ګورو. صحیح ده چې ټایپونه به زموږ سره کم وي. نو نیکسټ پیج ته وړو. اوس ګورئ ټایپس اف مالیکیول کې بل ورپسې زموږ سره یو دی هومو اټامیک مالیکیول. هومو اټامیک مالیکیول هغه مالیکیول هومو څه ته وایي؟ تاسو ګورئ لاندې ورته موږ لیکلی سیم. سیم څه ته وایي؟ یو شانتي، چې مطلب سیم ایټم په یو مالیکیول کې موجود دي. تاسو ته ما ووایي چې هایدروجن H2 نو دواړه زموږ سره څه دي؟ سیم دي که نه دي؟ یو شان دي که نه؟ سیم څه ته وایي؟ یو شان ته ویلی کېږي. نو موږ وایو دا هومو اټامیک مالیکیول دی. مطلب زموږ سره که پر څه راشي Cl2 O2 C2 H2 دغه شان زموږ سره نور هم د دنیا الیمنټ دي زموږ سره، هغه چې دواړه کله یو شانتي او 2 نو موږ وایو دا زموږ سره سره هومو اټامیک مالیکیول دی. بل ورپسې چې کوم دی هیټرو اټامیک مالیکیول. هیټرو اټامیک مالیکیول هغه مالیکیول دي چې اب زموږ سره صحیح ډیفرنٹ دي. تاسو ته ما وایي هیټرو څه ته وایي؟ ډیفرنٹ ته، مختلف ته ویلی کېږي. او اټامیک اټم ته وایي او مالیکیول ته وایي. نو هیټرو اټامیک مالیکیول به کم مالیکیول وي؟ دا به هغه مالیکیول چې په دې کې به زموږ سره صحیح ډیفرنٹ ایټم وي. تاسو ګورئ زموږ سره په دې H2O کې په واټر کې تاسو ګورئ که نه هایدروجن بیل ایټم دی او اکسیجن بیل ایټم دی. نو موږ وایو دا هیټرو اټامیک مالیکیول دي. خو که پرس کړه د H2O نه زه دا H2 جدا کم. صحیح ده. مطلب زه وله څه وکړم؟ سنلایټ وله زه ورکړم، په سنلایټ باندې زموږ سره چل وکړي، دغه بانډ چې کوم دی هغه ډېر زموږ سره مات شي. نو موږ وایو دا H2 چې کوم دی دا دواړه څه دي؟ دا سیم دی، هومو اټامیک مالیکیول دي. خو که پرس که د اکسیجن سره دا را یو ځای شو، واټر یې جوړو، نو موږ وایو دا زموږ سره څه دي؟ هیټرو اټامیک مالیکیول دي. بل په دې خبره باندې به هم زموږ سره شاته پیج ته واپس اوړو، پریویس پیج ته. پریویس پیج کې موږ وایو چې زموږ سره ګوره دلته ګورئ ډای اټامیک مالیکیول. نو دا H2 چې کوم دی دا زموږ سره څه دی؟ ډای اټامیک مالیکیول هم دی. 2 ایټمونه دي که نه دي؟ او دواړه ایټمونه څه دي؟ یو شان دي. نو هومو اټامیک مالیکیول هم دی. نو په دې باندې به تاسو نه غلطېږئ. دغه شان هیټرو، نو په هیټرو اټامیک مالیکیول کې تاسو ګورئ مختلف H2O، او دغه شان چې تاسو دې خوا پریویس پیج ته واپس واوړو نو موږ ګورئ دلته H2O هم دا څه دی؟ ټرای دی. ولې؟ 2 پکې هایدروجن دی، یو اکسیجن دی، 3 ایټمونه دي که نه دي؟ نو دا زموږ سره د نمبر اف ایټمز، او دا بل چې کوم دی نو دا زموږ سره سره ټایپس اف ایټمز دي. مطلب کم ایټمونه را یو ځای شوي دي، د هغې قسمونه دي. مطلب یو د ایټم په قسمونو باندې زموږ سره مالیکیول مونږ ډیوایډ کړی دی، د هغې 2 دي.
او بل هومو دی یو زم سره هټرو دی او بل زم سره نمبر اف اټم باندې دا مونږ کتلی دي چې مطلب څونه اټمونه و پکې نو هغه زم سره سری سوري سلور زم سره دي یو زم سره مونو دی یو ډای دی یو ټرای دی یو فولی دی نو آی هوپ چې تاسو به زما په لیکچر باندې پوه شوي او که فرض کړئ بیا هم څه مسله نو باقاعده تاسو کمنټس کولی شئ او زموږ ویډیو خامخا تاسو سبسکرایب کړئ سوري زموږ ویډیو خامخا تاسو لایک کړئ شیر یې کړئ او زموږ چینل چې کوم دی هغه سبسکرایب کړئ او بیل آیکان ضرور ووایئ ولې زموږ نوي کوم ویډیو راځي چې د هغې باقاعده نوټیفیکیشن تاسو ته کېږي او ستاسو سره دونه ټایم نشته په مارچ کې به ستاسو ایګزام وي او انشاءالله مونږ کوشش کوو چې دا سبجیکټ چې کوم دی دا مونږ کلیر کړو تاسو ته پوره کیمسټري پوره فزیکس او پوره ټول سبجیکټونه تاسو ته مونږ پوره کړو انشاءالله کوشش به کوو د خیر سره خپل خیال ساتئ د الله په امان